حامد کرزی د هیواد پخوانی ولسمشر حامد کرزي په هیواد کې د هدفي وژنو او نظامي عملیاتو پر ډیروالي ژوره اندېښنه څرګنده کړې او په همدې توګه یې د جګړې اور ته لمن وهل د افغانستان د سولې او امنیت دښمنانو کار بللی دی. عمران خان ډاکټر عبدالله ته د سولې خبرو لپاره پاکستان ته د سفر بلنه ورکړې. د افغانستان د ملي مصالحې عالی شورا مشر عبدالله او د پاکستان لومړي وزیر عمران خان په ټلیفوني خبرو کې د افغانانو د خپلمنځي خبرو د ژر پیلېدو غوښتنه کړې. د ملي مصالحې عالی شورا د دفتر خبرپاڼه وایي د پاکستان لومړي وزیر په دغو ټلیفوني خبرو کې ښاغلي عبدالله ته د پاکستان د سفر بلنه هم ورکړې. ښاغلی عبدالله هم ویلي چې د بین الافغاني خبرو له پیلېدو وروسته به ډیر ژر په مناسب وخت کې پاکستان ته سفر وکړي. خبرپاڼه کاږي چې عمران خان ښاغلي عبدالله ته ویلي چې هیواد یې د افغان سولې ملاتړ کوي او د افغانانو د سولې د خپلمنځي خبرو د ژر پیلېدو غوښتونکی دی. د خبرپاڼې په وینا دواړو لوري په افغانستان کې د سولې لپاره اوسنی فرصت استثنایي بللی او په ورکم یې هم ټینګار کړی دی. د پاکستان د لومړي وزیر له دفتره هم په دې تړاو یوه خبرپاڼه خپره شوې کې د عمران خان له قوله ویل شوي چې د افغانستان کشاله پوځي حل نه لري او یوازې د خبرو له لارې حل کېدای شي. دا خبرې داسې مهال کیږي چې له تیرو 3 ورځو راهیسې د ملا برادر په مشرۍ د طالبانو یوه 6 کسیزه پلاوي د پاکستان په بلنه هلته د پاکستان چارواکو سره په لیدنو کتنو بوخت دي. سرور دانش د سولې اصلي مخالفین طالبان دي. په ورته مهال د افغانستان د ولسمشر دویم مرستیال سرور دانش وایي طالبان له دولت سره د خبرو د ځنډولو لپاره پلمې لټوي. هغه وایي که څه هم طالبان او د هغوی پلویان دولت د سولې پر وړاندې پر خنډ جوړولو تورنوي، خو د سولې واقعي مخالفین طالبان دي چې هره ورځ یې تاوتریخوالی ډیر کړی او د هیواد په بېلابېلو برخو کې ملکیان وژړي دي. خو طالبانو له امریکا سره د تړون د لاسلیک له مهاله ویلي چې د بندیانو د تبادلې د بهیر له بشپړېدو وروسته له دولت سره خبرو ته کینی او د تاوتریخوالي کمول او اوربند هم په دغو خبرو کې مطرح کېدای شي. قریشي طالبان اوس هم د دوحې تړون ته ژمن دي. بل لور ته د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي وایي طالبان اوس هم د دوحې تړون ته ژمن دي او په دې باور دي چې په افغانستان سوله بهیر کې شته خنډونه د خبرو له لارې لرې کېدای شي. له ښاغلي قریشي سره د ملا عبدالغني برادر په مشرۍ د سې شنبې په مازدیګر طالب پلاوي ملاقات وکړ چې په دغه ملاقات کې د پاکستان د استخباراتي شبکې ISI مشر جنرال فیض حمید هم موجود و. بل لور ته د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي وایي طالبان اوس هم د دوحې تړون ته ژمن دي. ښاغلی قریشي تر دې ملاقات وروسته له رسنیو سره خبرو کې وویل شاوخوا 2 ساعته یې له طالب پلاوي سره د ده په ټکیو په دوستانه او ښه ماحول کې خبرې وشوې. دوی وایي د دوحې د سولې تړون ته ژمن دي او وایي باید په هغه تړون کې کټ مټ عمل وشي. هغوی نن هم هغه تړون ته ژمن ښکاري او زیاتوي که لږ ډېرې ستونزې وي نو د خبرو اترو له لارې هوارېدای شي. زما هیله ده چې زموږ له دوی سره تر دې ملاقات وروسته به یو لاره راووځي.